ډوډۍ خو ماشاءالله هر ځای کې ملاویږي خو سره کم چې دې سٹاف چې دلته کم دی دې چې کم دا الکان دي کار والا د دوی اخلاق او د دوی د امینه چې مونږ لیدا نو مونږ ټول ته یو چې راشي دلته یو ځل تاسو مې ویزیټ وکړئ. آپ نے تو کیا ریسٹورینٹ کا وزٹ کیا، یہ چھوٹا سا ہماری طرف سے آپ کو ایک تحفہ ہے. شکریہ. السلامونه نه کی هلی ټول دن کو ورو دن کو تا د سټوډنټ کوم ډیر نوم ورو دل ټی کی آر آنند رام بو ماشاءالله د دې روډه مو پړه او د دې کوم هډ چیف دې ماشاءالله ته خدای یو غزل لاسون کی یو دغا شولې دې خوان نو هغه مونږ نه نولې دو مونږ راغلو چې مونږ دلته کی کینو روډه او خو ماشاءالله ډیر خروډه وا روډه خو ماشاءالله هر ځای کې ملاویږي خو سره کم چې دې سټاف چې دلته کم دې چې کم دا الکان دي کار والا د دوی اخلاق او د دوی د امینه چې مونږ لیدا نو مونږ ټول ته یو چې راشي دلته یو ځل تاسو ویزیټ وکړئ که څوک نه وي راغلي نو ماشاءالله باچا بھائی ډوډۍ خو ډېره ښه وه الکان هم ښه وو او بیا به راځو انشاءالله.